ग़ज़वे तबूक पे वक्त बांधे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किरामो सर पे सफ़र बांधे व दे सफ़र के मुसलमानों ता ढेर ज़्यादा मुशक्क़त तकलीफ़ रा ورسېدو او هغه تک سخت ګرمۍ په وجه سره او د لوږې په وجه سره او د تندې په وجه سره صحابه کرام علیهم رضوان مخونو مبارک باندې د افسردگی د غم حالات ښکارا شو او منافقینو چې دا قتل نو هغه خوشاله دل ورته نو ما عزتمندو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې کله داس حالت وکتلو نو د غیب خبره وکړه سیو فرمایل وی فرمایل الله په ذات میں دے قسم ہوئی چنن بدا لمر پریوت نوی لمر بډوب شوی نوی چې رب کریم لجانب بتاسو تری ذکر ورسیږي دا خبره وکړه دلته حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په لخر کې موجود و بس نبی علیہ السلام دا فرمان چې ووریدو پاسې دلو یو نه دوه نه درې نه څلور نه پنځه نه شپږ نه اووه اوښانې د غلې ډک واخیستل اووه اوښانې د غلې ډک واخیستل او نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم خدمت بابرکت کې پیش کړل قربان دا عثمان لجانب تاسو قبول کړئ بس چې دا خبر صحابه کرام وکتل نو هغوی په مخونو باندې هم د خفګان په ځای باندې د خوشحالۍ اظهار شو منافقین غمجن شول نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم تاسو وکړو دا چا راوړو صحابه عرض وکړو قربان یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د ستا عثمان ستاسو په خدمت کې پیش کړی دي تحفه ده راوی فرمای نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې کله دا واوریدل په مخ باندې خو خندا وا الله محبوب صلی الله علیه و آله وسلم دعا دے پاره لاس پورته کړ لاس پورته کړ سمره پورته کړ راوی فرمایي نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم لخپل سر مبارک نه هم لاس پورته کړ او دعا کړ فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عثمان غنی دے پارا دا سے دعا فرمائلا فرمائی دا سے دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل چا دے پارا نہ کڑے اللہ یو بل روایت کے راضی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ٹکیو فرمائل فضائل صحابہ کے سٹکیو فرمائل دا ٹکیو فرمائل اے اللہ حضرت عثمان غنی نا راضی اما یا زما رب تهم له عثمان ناراضی ہو کر دے گے اللہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی ما نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او کتلو چټول شپه نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عثمان غنی دے پارا دعا کولا او س دعا کولا یا رب زل عثمان ناراضی ما تهم تے راضی ہو کر دے گے اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا گرمی پہ یہ بازار ہے عثمان غنی کا اللہ کا خریدار ہے عثمان غنی کا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم